تعلیم اور دینی تعلیم سمرم کر دیو پتم دیو ماشی پبر گوٹ کی بگر جیدو حکم خوائنٹون چی دی چی حقینا بدعات تیو زمون دی مسلمانا تیو مستقل دین شروع پڑے زمان مقصد دغج دغ زمان کترا ہوا آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند آقا کے وفادار ہے علماء دیوبند اسلام کے غمخوار ہے علماء دیوبند علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاد سرور استاد سمل گرے جہانگیر خان قدرمن ریٹائم کرا سردا سی او شخصیت ناس تھی یقینا چ دہی سارو محتاج نه دی ددی دا مسکا او ددی دا خندا یقینا چ دا مینوال ټولی ونی گڑی دیا او پټیر لگ وخ کے قدرمن دو ډیر زیات چ کم نے فینز پیدا کړ ډیر زیات مینوال پیدا کړ اللہ والے یو خیس ور کړی دی په سوشل میڈیا مولا ور کړی دی اللہ والے داس یو خیس ور کړی دی مولانا اختر علی صاحب را سره ناست یا د دینه بددی د ژوند په باره کې تاسو پوښتنه کوله زموږ سره اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام جی ټول نمک په استاد زموږ شکریا ده کوم دران دران الفاظ زموږ صفات ته په استعمال کړه چې موږ دې قابل نیو خو بس الحمدلله دین اسلام داسې اوسې د جسو کو سره یو ځای کې نو هغه فتح مولانا صاحب ډیر زیات شوق مو د ډیر وخت نم چې کوم نه دا تمنا و چې راته سره ملاقات وکړو الحمدلله نن الله پاک هغه ملاقات هغه شرط چې کوم مردان دے مردان کی بیا شیرگڑ اور بیس جکم مین زیر ہتھیار دے ماں میٹرک کڑے بے میں پرائیویٹ اسکول ہو باہر کے بیا علم تو بکیرا اللہ جل شاہ سلور میش تھی 2009 کے روانے والے گوج او داغی نپس بیا میٹرک نپس بیا علم تک کی نستم او شرگر دار علم الحمدللہ اللہ جل شاہ و جنبی خیر بدل آقی خور کرے دے نو داغی نپس بیا علم تک کی نستم او 2017 کی بیا زمان فراغ در اتوی مولانا سے وہ چیتا سو الحمدللہ پا سوشل میڈیا بانے کی یوں نہیں کرے یا یوں پہچان کرے په دومره لږ وخت کې تاسو ډېر زیات چې کوم نو ملګري پیدا کړل ډېر زیات فالو ور پیدا کړل دې سوشل میډیا ته تاسو دا تک چې کوم نو سیمه دا خو جی د ټول نمخ کې دا کرونا دا مسله چې ودی د مخ کې کوم کال کې تبلیغ کې د بیچ کله موږ دا مسله شو شپږ مشت موله غولي نو ملګري مشوره راکړه چې مولي سه په تاسو کې د خبرې او ملکه زینم یو مفتي سه ماتي تاسو کې ملکه د خبرې شته تاسو دا سلو کې بده میړي باندې هم کار او نو غالبا سلورم روزه یا پنځم روزه لاولنې ویډیو ما دي سوې تسبیح بارکه وکړه ما اوس تر ټیک مشه کړم ما زه په چټه سي اتکا دوه کج سار را پاتم چې کوم چار لته وکړې نو بس داګه نه پس سمجه بیا پم د موشه په ګډ ګډ کې بغیر زیدو کم پوینټونه چي دي چې هغه نه بدعات ته زمونږ دي مسلمانانو کې مستقل دین شروع کړل زما مقصد دغه دغه زما خطرونه او بل چې دا راته وایي چې تاسو مو کومه ویډیو هم ګورئ نو پای کې الحمدلله تاسو ډېر زیات مسکا کوئ خندا کوئ یا دا دې په وجه باندې دا مینوال چې کوم تاسو په خیر د دې سمجه نه دا خو نبی اسلام فرمایي بشر ولا تنفر ویس ولا تعصر ما چې دا کوم دا ویډیوګان رټینګ کوي دي نو زما کوشش دا ده اصل کې سوشل میډیا چې کوم دا پری دی جی پری اوس کو زه جنازه کې ولاړ ما یا درې مکه یا جمعات کې ولاړ نو خلک باندې زما نظر اوس سوشل میډیا خو داسې حساب دی چې بھائی تاسو خپل موبایل دی ما سره خپل موبایل دی د پاسه د باندې پکړ نه شو چې بھائی شبه دا ګوره نو داسې یو رویه اختیارول پکار دی چې کوم مسلمانان دي هغه یو قسم لا اخوند مول ورکی او بل په خوند خوند سره هغه دې داسې علم میلاو شي چې هغه پویږي چې خبره سمج کې راغلی دي نو دې ته وجه نه کړم کړم داسې مسکا اختیار یعنی دا خی کنه نو بس خی او ماشاءالله مالې خسته کم چې مینه ناک دی او مینه وال دی کنه دې خسته ریسپانس مالې او دې باندې تاسو په الحمدلله په لګ ټایم ډېر زیات دوست پیدا کړ زی چې ګور مجید استاد په نوم باندې ډېر زیات ایډیا کولو شو دی هغه خلکو چې کوم ایډیا کولو کړی نو هغه خلکو ته پیغام ورکوي دې کتون کو ته پیغام زما خو بجی دا پیغام چې یو څو ورځې مخکې ماته کال رااله او ماته وی چې مولي صاحب تاسو یو مسله شیر کړې ده چې پلاني ورځ باندې خپلې موضوع نه چوکې لا ټول ګناونه ماف کړي نو وای دا ته کوم کې دم نه ویل دا نو زه حیران شوم چې خدایا تا خو ما چې شیر کړې نه ده نو ما چې بیا پیج وکړو نو کم سے کم زما په نوم باندې 10-15 پیجونه 10-15 پیجونه زما تصویر دے پہ زما نوم دے پہ زو اس کم جستا سو د کیمرے پے تو سو سرا دا خبر زما کی بوزم چھ بھائی پوری زما بیان شیئر کوئی
مونږ به دې میډ چې کمکار کو دا دې د فارکو چې مسلمانې دې خبر شي خو اوس زما تصویر زما آی ڈی زما نوم دا تاسو استعمالوئ نو دا خو جی بد کار دی هلته هغه ملګري وایي چې ستا کم آی ڈی ده ستا کم حساب کتاب دی سبا دې ډېر خبر لري جی او نو ما ته بیا یو کس رنګو کوم چې تاسو نمبر نه چوته وایي ما دې وویلي و تاسو زه رنګونه کوم تاسو نمبر نه چوته وایي ما دې تاسو سره کم نمبر دی وایي دا پلان یې دا خو زما نمبر دی اچھا موقت هغه بل پیج وو نو هلته ملګري مو کنفیوژ چې بھائی کم پیج د مولیسیب دی کم پیج نه دی نو غرض میں دج دګړې به جی ډېر وخت وخت خبر راځي کنه خلک به وایي اوس په مسله شیر کې سو غلطا او به جزا مولانا دا خبره کړې او عمل به پکې نو الټو به کې هغه دګړا او پیدا شي کنه زما د نړۍ ټول ملګرو ته درخواست چې بری زما ویډیو غانی ورته وي بالکل ورته وي چې چاته درم چې مور کوي خو زما نوم مې استعمال وي او زما چې کوم تصویر دی هغه مې استعمال وي ستاسو خپل ریل چې کوم آی ډی دا ټول کې هغه پسند دی دا خو دې دا څومره چې دا نورې ټول زما د نوم استعمال دا مولانا تر دې کوم نوم زما په کوم پیج او نمبر په هم زما نمبر نمبر نو دا غي دا تاسو معلومات کوي دا زما پته نه لري ځکه چې کوم زه به کله کړم شم زم چې بھائی دا پیج د چا دی زما ویډیو مال مخه کله کړم چې دا زما پیج دی اچي ګور مده بل چا پیج دی په اخر کې دې کتون کو ته دې خپل مینوال ته لګه مسکا او لګه خندا و الله خوشاله کې چې تمر مینه محبت تاسو مل را کوم انشاء الله تاسو مال حوصله راکړل چې بھائی پر میډیا باندې نو هم تاسو ته پار کاور او زما به ویډیو انشاء الله هغه ویډیو وی کم چې زموږ په معاشره کې تاسو ویره تاسو ویری واجونی او هغه زما خې طرف راغله ان شاء الله زما به دا کوشش کوي ډیر مننه جی واخ را کول او کلمه مو دا مولانا اختر علی سی وو یقینا زما بیا دا خبر کوم چې الله ولې یو خایس ور کړی دی یو مقام ور کړی دی په سوشل میډیا ور کړی دی دا څه کار جوړ کړی مولانا ور کړی دی د دې په نوم باندې چې کوم ائیډیا کوم کسانو کولو کړی دی د خپل طرف هغه ته یو ریکوست کوم یو زاری کوم چې رچا د عزت سره لوبي مکه ویا او رچا د عزتو چې کوم دې کوشش مکه ویا مولانا سیم دا څنګه چې نیتا صدا خبرو په شیر زما ویډیوګان تاسو بالکل شیر کوي خو ادا شان د ځان داس یو ویډیو مې شیر کوي چې پاغي باندې سبا چې کوم دې مولانا سیم دې وسړي چې کوم دې وو ته ودی سیا امید درم چې دا ویډیو وسات خو خوشي وي دا لایک کې شیر کې په هر ځای کې چې خوشاله اوسه آباد اوسه راتلونکي پروګرام پوری خپل روغ جاگیرتا مولانا اختر علی صاحب تا او فاکر سره کوم روغ لیکر ته اجازه ورکړي.